یو کډه راغلی و په شاهزور کې چې هغه کډه راوړی و اسلام آباد نه او هغه کډې والا سره پیسې نه وي او دغه ګاډي والا ورته ویلي دا سامان دې وړم کباړو کې خرڅوم پېښور نه چې کډې راځي تقریبا په شپږو اتو ورځو کې دا تورخم ته رارسېږي چې کډه راغلی دا مکچرې نه وي دغو کې کډه اچولي او په ګېډ باندې کراس کوي د 5000 روپو وسه نه لري نو ډېر سخت حالاتو کې دي خلک په دې یخنۍ کې د ډوډۍ سهولت نشته د اوبو نشته زیاتره سیاسري دي مریضانې دي ډېر زیات تکلیف کې دي الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتونکو کاشف عارف ما په تورخم بارډر کې موجود یم دلته څنګه د افغانو کډوالو کډې روان دي ما خو تاسو ته مخکې هم ویلې چې کم ګاډي د پاکستان دي هغه خو دلته چې کم کډې دي هغه کوزي کې بیا چا سره چې پرمټ نه ونو هغه چې کم دي کډې والا کې بیا دلته لس کډې یا پنځه کډې یا سلور کډې دغه راټول شي او کم چې پرمټ والا ګاډي نو دوی دغه ګاډو ته خپل کډې وخې جوړي او د بارډر نه غاړې اړي موږ سره یو ځوان موجود دی دلته چې کم دغه سړي ری پیخي مخې ترالي چې کم کډوال دي دی سره ډیرو کې پیسې ور سره نوي یا نور سستون دي نو دا هم په دغه کار خیر کې ساغ استره خپل نوم راته وایا سلام علیکم صدیق الله می نوم ده او تعلق د بوریستا سره ساتم دلته تورخم کې هم سرجی او ډیر زیات ستون دي د کډوالو د پاره زه دلته نن ولاړم یو کډه راغلی و په شاهزور کې چې هغه کډه راوړی و اسلام آباد نه او هغه کډي والا سره پیسې نه وي او دغه د ګاډي والا ورته ویلي دا سامان دې وړم کباړو کې خرڅوم نو ما دې ګاډي والا ته درخواست وکړ چې ته ماته ټیم راکړه دغه پیسې زه درکوم ادا کړئ نو هغه زه لاړم دا پیسې مې راټولې کړې داسې ډېر کډوالو شپږو نفره چې هغې ته مې دا زمینه برابره کړه چې دا ګاډي ورته ونیسو او افغانستان ته باډر کراس کړو او بل دا ستونزه ده سرجي د پېښور نه چې کډې راځي تقریبا په شپږو اتو ورځو کې دا تورخم ته رارسېږي په دې کې بیماران دي زنانه دي واړه ماشومان دي په دې قطارو کې شپې په کډو کې کوي نو دغه د حکومت د اعلی هغې نه درخواست ده چې دغه خلکو ته اسانتیا برابرې شي او په دې تورخم ګېټ باندې پاس سانه واوري نو دا به ډیره مهرباني ته دلته د څو ورځو نه او تا څو لیدل ته خو وی چې یار یو شازور والا رالم دا یو شازور کیسه ده کنه د ډیرو گاډو کیسه ده والا سرجی دا ډیرو گاډو کیسه ده دلته سرجی د سې کډه راغلی دا مکچری نه دغه کی کډه چولی یو په ګډ باندې کراس کوي د 5000 شپږ روپو وسه نه لري نو ډیر سخت حالاتو کې دي خلک او بس نو دغه د مالدار خلکو نه دغه نن می دغه هغه ده چې دي خلکو ته مطلب چنده منده غونډه کی او پیسې مسی چې دا خلک په خیر سره خپل وطن ته واوړي نو ډیر زیات ستوندې دي سرجی شپږو ورځې خالص د تورخم ته راځي د پېښور نه په دې یخنۍ کې د ډوډۍ سهولت نشته د اوبو نشته زیاتره سیاسري دي مریضانې دي ډېر زیات تکلیف کې دي دلته موږ وکته کنه چې کوم تنظیمونو والا دي هغه هم راځي امداد کوي بیا چې کوم عام خلک هغه هم راځي نو دغه خلک چې کوم دي دلته کډوال دي نو دوی ته مطمئن دي څه کنه دوی ته څه فایده رسي کنه د دې هغه بوج خو نه ختمیږي او سنا څه فایده خو به ورته رسېدلی که نه او سرجي ډېره فایده ورته رسېږي خیر دې وي چې دغلته دا شینواري دي د خیره بنسټ جوړ کړی ټولو ته د ډوډۍ سیستم د اوبو سیستم یې برابر کړی خو د حکومت د خوانه دوی ته کوم هغه نشته اسانتیا نشته او نه کومک ورسره شوی ده او لا په بارډر کې سختي ورسره کېږي چې دا په دې ګېټ باندې اوړي دوی خو چې راشي دلته خپل ګاډي چې کلیر کوي په هغې کې خو ډېر ټایم لګي که نه نو دوی دا زنانه چرته وي بیا دوی چې کوم ضرورت یو هغه څنګه پوره کیږي او زنانه دی چرته یې ساری بیا والا سرجی دلته په ځمکو باندې پرتې وي وروره یخنۍ کې او دغه خاورو باندې ناست دي داسې سهولت ورته نشته چې زنانه په یو پرده کې یو ځای کې کښېني ډېر په بېعزتۍ سره مخ کې سر تا به خپل هم لیدلي او زه خپل هم دغه 35 ورځې کېږي دلته تورخم کې ما ډېر زیات تکلیف ده دې خلکو ته دې کډوالو ته ډېر زیات تکلیف صحیح شو مننه